بیا به پیدان کی داس کهرمان مشر بیا به پیدان کی داس کهرمان مشر دا خان محمود خان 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 مشر یوازی د ځان نه دی د پښتونستان مشر یوازی د ځان نه دی د پښتونستان مشر تا خان محمود خان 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 مشر رحمتا
گر رحمت آغا بانی ایر پرشت آگران مشر گر رحمت آغا بانی ایر پرشت آگران مشر نا خان محمود خان مشر نا خان محمود خان مشر